دا ځای چې موږ ولې باڼه د باران بعد د باڼې ځای څومره تیز را روان دی داسې وینه سي ما چې دلته دي ښه نه ولې اوبه صفه وچې ولې اور نن دا تیز را روان دی نن 16 اګست 2022 د ورځې منګل او تقریبا 6 بجې ټایم باڼې ته راغلی یم ډېر خوندور موسم دی هر ځای سبزه سبزه ده غرونه دا هیڅ شنه دي